طالبانو له پاکستان نه د افغانستان هوایی حریم د کنټرولې دوره پرونه رد کړل. په افغانستان کې د طالبانو په مشرۍ د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت هغه راپورونه رد کړل چې ګوندې د افغانستان د رادار سیستم د خرابوالي له امله د دې هیواد هوایی ترانسپورت له پاکستان نه کنټرولېږي. د طالبانو د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت وایي اوس مهال د دې هیواد د رادار سیستم په بشپړ ډول رغول شوی او د ملکي الوتنو ټول خدمتونه د دوی له لوري ترسره کیږي. د دې وزارت ویاندې محمودین احمدي د چرشنبې په ورځ ازادي راډیو ته وویل هغه راپورونه نسم دي چې ګواکې د افغانستان د رادار سیستم د خرابوالي له امله پاکستان د دې هیواد هوایي حریم ته لاسرسی پیدا کړی دی. نوموړي وویل کله چې بهرني ځواکونه له افغانستان ووتل رادار یې ویجاړ کړی او اوس بیرته ورغول شو. ټول الوتنې چې ترسره کیږي خدمات یې موږ خپله وړاندې کوو. داسې نه ده چې زموږ هوایي حریم د کوم بل هیواد له لورې کنټرولېږي. خو دا چې د افغانستان رادار سیستم دقیق کله بیا ځلې ورغول شو، له دې وړاندې د رادار د خرابوالي پر مهال د افغانستان هوایي حریم څنګه کنټرولېده نوموړی په اړه څه نه وایي. خو وړمه ورځ یو شمېر پاکستاني رسنیو خبر ورکړ چې د افغانستان د رادار سیستم د خرابوالي له امله د دې هیواد هوایي حریم د پاکستان له لورې اداره کیږي. د طالبانو د ترانسپورت وزارت ویان دا هم وایي افغانستان د نړیوالو ملکي هوایي سازمانونو غړیتوب لري چې پر بنسټ یې له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره د همیشنۍ او متقابلې همکارۍ هوکړه لیکونه لري. دی وایي اوس مهال د افغانستان له هوایي حریمه هره ورځ له 500 تر 300 نړیوال الوتکې عبور کوي چې له هرې تېرېدونکې الوتکې $120 حق العبور اخیستل کیږي او له دې درکه هر کال افغانستان 15 میلیونه ډالر عاید کوي. د تیر جمهوری حکومت پر مال بیا د افغانستان له فضا په ورځنی ډول له 3.5 تر 400 د غبوري الوتکې راپور ورکول کېده چې کالانی عواید نږدې 70 میلیونه ډالر اټکل شوی و. ترنو لیدونکو له ملتیا مننه.